شاكيلا، وايه درجات سنجي الحمد لله. سنجي خي جوري ولا طولا يمكن خطاي ما يارنم ولي خفاي شاكيل. بس دا زين سړی چې دوکا د سوکي ولا ډیر سخ سړی خپش الله سوک در سره دوکا کرے دا مرګرو نه څه دوکي اوس را واخیستې مرګر رانه لاړه ایسته یې دوکا کړه اوس څه خفه ما کېږه. ښځو دوکو څه خو بلد شوم اوس راسه مرګرو دوکي شروع کړې ملګرو داسې ده، زما ملګری ما سره داسې کړې ده. خلي ولي زه سلام ناجوره عليكم مريضه. مريزاي شو چال دي دي هلا دام مريزا خا زوکام شوه ما خا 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 دا و چې شو انډي ته خټ کولی کڅ چال دي کړه چشری انډي انډي اگای آگے چشری چشری نه پوهه کوم دا پینا پویږي چرګ یا گئی پی جانی چرګ پی جانی پی جانم. آغا چې گئی وا ته هغه و خټ کو وی خور ټیک بش مالګه پی واچ بویل ایگ. ها ها بویل ایگ بویل ایگ ده تاسو ته بولی ایگ واسطه کڅ انګلیش تا ان انګلیش سی بویل ایگ. نه نه په انګلیش زه نه پوهېږم په دغه کې وته پښتو کې وته اګۍ وایي که نه مونږ وته پښتو ویم آگے معلوم دی شاباسي او خټ کوه او وی خوره سټیک پشي خاصه مده. واه دا ورځې د بیمارۍ د موسم یخ دی که نه دلته هم ډېر زیات یخ دی اوس دوبی هم یخ شوی ده او دلته هم زیات دی یخ دلته زیات دی بس دې د وجې نه خرابېږي سړی. ته لایف ولې نه راځې څه چل دی لایف لایف اوس راځمه اوس راځمه لایف. نه دا ستا عمر څومره دی عمر دې څومره دی عمر مې واو واو 22 22 څوک دی 22 لاس بیا دوا خا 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 نو ته خو دومره ماشومه کارې ته به په ویډیوګانو کې ته به کده دیارلسو کالو وي ویم ویډیوګانو کې ډېره ماشومه کارې دا څله او ته رښتیا سیټ که نه پیسې د سړي ری خرابې شاکیدا خو زه ماشومه یم نه بای سال خو غټه جنۍ مړې بای سال باندې خو انډیا والا واده کوي دغه هلته څوک واده نه کوي دغه هلته 30 سال بې واده کوي بستا دوبۍ کې ها دا څه نو 30 کاله او 20 کاله په 60 کاله خو ښځه بوډۍ کېږي نو بیا څله واده کوي خو بس دا 20 کاله دې به همداسې تېر کړي بودا نه کېږي دلته تعلیم کوي بیا تعلیم خلاصوي بیا واده کوي. یاره خبره واوره ته پارسي وې که نه ته پارسي وانې پارسی وایم دا پارسی وان چې دا خبرې کوي لکه ما ولله لکه توتی خبرې زده کوي ډېر ښایسته پښتو وایي که نه زما پښتو ښایسته ده
او کنه ستا ما سدلته یو مرګره ده پارسی وان ده دومره خسته پختو وای کنه په مازه مازه ایوانی ما خبره دسې غو وکی کنه ماته پښتو زده کا پختو کې د سزا اوس لګیا یم کنه څو انګلیش کې خو ته سړی لګیا خدا شکر خو باس چې زه خو پښتو هله شم کنه دوره خو یو جواب نشم ویلی تا ته فارسی درزی چې تور استی خوب استی دغه څه راځي خوب استی جانه که جور از بخیر است واو نه پوهېږم پې خو ویلی ډېره نشم نور پې پوهېږم لږ ډېر او که نه پارسي وان زما ډېر ملګري زما پارسي ژبه ډېره خپله هم خوښه وه ډېره زیاته خو ما زده کړې ټیم راسه میلاو نه شو بس لږه ډېره مې زده کړې ده پوه شو نوره لکه زما ډېره خوښه وه پارسي ژبه زینب راسه راځي پوه شوې لا یې پیغام راته نه زده کوي زینب تا سره پښتو خبرې کوي او کنه هغه یاره ډېره زبرداسته جینۍ ده زینب نه دی ما سره تقریبا یو کال وشو پوه شوې چې راسه ده زینب ښه جینۍ ده ډېره زبرداسته جینۍ ده که نه اوس یې بدماشۍ مدماشۍ ته لږ لږ لاس اچولی دی بله ورځ مې ویډیو وکت پوه شوې ټیک ټاک مې بله ورځې وکاته بدماشي مدماشي واسکټ غوستې پکولې په سر کړې پوښ اسیا د توپانجې ضرورت وو ته توپانجا وسنه وه نورا نه زبرداسته چې نه ده زینب الله چې الله دې قدر وکړي یار موږ له ډېر ما سره ډېره لایب راځي چې کله مو ته لایب شیر کوم بیا راځي شاکیله تا ولې هغه بل ښځه ده هغه سره ولې لایو راځي بیا چتی چتی خبرې کوي څه شی ده کوکو ده څه شی ده وای ته هغه ځای کې ناست ته هغه ځای کې مکې نه خورې هغه ځای نه خو زه تا لرې ساتم که نه هغه ځای کې خو مه راځه که نه د خدای نیکبختي پرون مې وکتو هغه ډېرې چټي خبرې کوي که نه بس بیا موږ هم دماغ کار ګوره زه الله پاک یو داسې انسان پیدا کړی یم که نه چې قدرمنو ته ډېر قدرمن یم لکه څنګه راسه ته ګړېږي که نه تا له زه ډېر غټ عزت زړه کې لرم پوه شوې زینب شوه داسې زیباګل شوه داسې شیرینۍ شوه دوی له زما عزت کوي ډېر غټ عزت و ته لرم زړه کې پوه شوې لکه مطلب او چې اوس داسې راشي اوس زیات دی نه کوي د پورې نښتي اوس ښځه ته په تا پورې نښتي غرق تي کي را کېږي را کاږي دي نو اوس بیا خو بیا ته مې سرې کوي پوه شوې کنې والله چې زه ډېر غټ احترام لرم والله ما اوسه پورې وګوره بله ورځ دې خو ته ناسته وې که نه څومره کنځلې به دې کولې ما کنځل نه کوم چتي چتي خبرې کوي نه شرمېږي دا ښځه ده څه شی بلا ده دا ښځه نه ده دا داسې ده تک تک ګوده ګوشته ګدک په دې کښې را غټه شوې ده او دا چا لې کړکي شته ګدنګ بوغ ده ګدنګ نو هغه به څه خو شرمېږي پوه شوې هغه ډېره هغه ګوره ستا په سر باندې د مور او پلار سوری دی که نه چت دی که نه تو اوس ډېره لکه مطلب لکه ښه هغه تربیت درکوي ښه تعلیم یې درکړو ښه یو تاسې خواري وکړله که نه دا ته وایي چې غلطو خلکو سه یا غلطو همځولو سه مه ګرځه پوه شوې دا درته غلطه لار ښیي دوی سه مه کښېنه پاڅه پوه شوې او د داسې ښځې چې لکه څوک د ویلو وته نه چې ته دا مه کوه ته هغه مه کوه نو هغه خو په هر څه سر کېږي داسې د سړي مثال هم ده لکه اوس ماته پلار نصیحت کوي چې بچیه غلط کار مه کوه نشې ته ماشې مه کوه خلکو بدنامي راغله راوانړی داسې نه چې څوک راباندې ګوته کېږدي چېره ستا زوی داسې غلط پلات ګرځېدلی نو زه د هغه د یېرې غلط کار مانه نه کېږي زه چې یاره مطلب دا دی پلار ته مې څوک ونه وایي چې یاره ستا زوی داسې چل کړی پوه شولې پلار به مې وشرمېږي لږ احترام مې زړه کې
نو چې زما سره اوس د پلار هغه نه د چا هغه نه نو زه څه کوم بیا زما ما ته څوک څه وایي دا داسې حساب دی او که نه دغه ځای کې مه ګرځه خدای دفه که نه ګورم بیا زه مې وکتو حیران شوم دا څه شی وای دا ښځه دا خو ښځه نه ده د دې په لایو کې خلک دومره چتی چتی کمنټان کوي ورته بیا هغه دروغ وای دروغ وای شکیل تا ته وای وا وا ما ته پته ده زما ملګري غلط کمنټ نه کوي دلته یو هم راته غلط کمنټ هغو ته پته ده چې داسې ګوګو دی که کنځلې ورته کوي نو پرخ نه کوي او که ښه خبره ورته کوي نو پرخ نه کوي وا ماړه یا خبره اوره زړګا چا ته به څه وایې یار دا دنیا ده دنیا مخلوق دی چا ته څه ووایو بس زه په خپله لږ کنټرول شوی یم زه لږ په ارام شوی یم دې لایف نه لږ نارمل شوی یم ګنې قسم دی دا لایف بار وخت ما ګډوو دا لایف دا خو ماله تا به زه لیدلی یم یا نه دا خو پیله نه پیله زه په دې لایف کې دا قصې راوتلی یم دا اوس چې دا یو نیم کس راځي که نه دا ډوزې ولې چې زه داسې یم او زه هغسې یم دا لایف زه ګډوم دا ما نه ګډوي پوه شوې خو بس اوس نارمل شوی یم چا زور دی راباندې لږ ډېر پوه شوې هلته ورونه مې دي پوه شوې هی ګوري دغلته یو کس دی کمنټ کوي ام خان وایي کوکو دی غواړي کوکو سره لایو راشه وره که زه دې سره ګپ لګوم کوکو سره لایو نه راځم اوس دې سره ګپ لګوم ناست یم دې سره پوه پوه شوې نو دا قصې حساب دی ځه میچ کوي ځه میچ کوه خپل صحیح ده مه راځه داسې ځای له مه راننوځه ګوره د لایف له مه راننوځه صحیح ده زه ګوره تا ته ډېر غټ احترام لرم تا له ډېر غټ عزت زړه کې لرم ته لا کچا عمر ده دې ځینو ته ډېره مه راګډېږه بیا خلک هغه کوي چې ته وګوره دا هم ګرځي مه ګرځه بس داسې ځای ته سره راځم زما لایې ته مه ګوره زړګا زه تا له هر یوې ښځې له هر یو سړي له زه خپل عزت لرم په زړه کې خو چې هغه زما عزت وکړي سمه ده سره ده الله دې خیر وکړي ته ښه الله دې نه پوهېږم بیا څه وایم الله دې په امان ساتي د الله په امان الله په امان دا اوس کټ ها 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 داس می کټ ها والله چې دا جینه يم ډیر وخت نه ماسه او وخت ډیر ونه شو خو ډیر صحیح جینه ده لکه غالي غالي جینه ده زبردست خلک هم شته مړه او نه خلک هم شته څوک دته څوک دته فریدی مننه څنګه فریدی تزمنګ لایف کې نن څنګه تزمنګ لایف کې ګرځي وعلیکم سلامونه ټولو ته سلام دی درګه ته نن زمونږ لایف کې څنګه ګرځې ها پریدي تاسو به بیا ماله راشئ ټول به بیا ماله راشئ خو وخت به درباندې تېر وي وخت به بیا په تاسو باندې تېر شي وخت به دنه لرې والوځي پوه شو تاسو به ټول راشئ واپس په راشئ ماله ټول خلک مخلوقات په ټول راشئ ماله واپس خو وخت بده مونې تېرې بیا به م زه نه په کاروم مشکل ده پوه شو دا کوم چې دا ځان ته به یې ګپټر وی او که نه دا ټول عمر یې اوس په ښځو ځانونه تش کړه ښځو ته سینډینګونه وکړه نو غریب شکیل ورته بیا ور یاد شي دلته یې بیا لایف له راشي سر راکاره کړي چې شکیل یې څه کوي خو وخت بده مونې تېرې او وخت په زه راولم الله یې راولي او زه به یې واپس راولم تاسې وخت په دمنې راولم که نه چې وړ دنیا کې به بیا زه ګرځم خو تاسو لږ صبر ما ته وکړئ ګوش زه خپل پودیشن له سټ شم خپل موشم ونیسم لا بې موشمه شوی یم پوه شوې لږ بې موشمه شوی چې زه خپل موشم راونیسم که نه زه به بیا تاسو ته ووایم چې زه څوک یم زه کوم
یو ښه کلمه څه شی صبر وکي. وعلیکم سلام. الکدا حسن برو. حسن څنګه زړګه حسن راو.